السلام علیکم هلال رم چې ټول بجوړ او روغ او د ژوند شپې ورځې به په خیر در باندې تیریږي. مازګر ټیم در راووتم، ډیر سخت مریض یم، نه پوهیږم چې هغه توت بد را باندې ولګېدله که څنګه حساب و. نو د هغه توتو رئیسې مې ډیر سخت ټوخی کیږي. نو که تاسو ته چیرې داسې ښه دوا معلومه وي په کمنټ کې راته ولیکئ، وضعیت یې ډیر راخراب کړی هغه توتو. نو مازګر ټیم در راووتم، زما د شاوخوا ګرځم، یو دانه جزم راخم د زابل ولایت کې تا په تاسو به ووینم. نو ولاګ درته جوړوم، تاسو راځئ ده ولاګ را سره تعقیب کړئ. نا دکان کې یو دانه جز راخم، دا هم جز دا د زابل ولایت عمومي بازار ده. دا ځای کې به یو جز را واخلم، نو بیا ځمه د خیره سره مخت. جز مې را واخیستی، دا هم جز د زابل ولایت. نو وروسته بیا وګورو چې څنګه ده په خپل ټیسټ کې څنګه ده. هم ګوره نن یوازې یم، هیڅوک هم نشته را سره، هیڅوک مې نه کوي پیدا. نو بس دغسې یوازې طبیعتان راووتم، سړی دا مازګری به په تاسو ووینم. دا هم د زابل ولایت شاوخوا کوڅې او کورونه دي، سیرو در باندې وینم یې. خدای دې وکړي پر تاسو ونه غمېږي. بل داسې خاص ځای ستانه نو مال راسې، نن دا د مازګر روټین به در سره شریکم. زما ده دا لاره به مې کېدای شي په نورو بلاګو کې هم در باندې لیدلې، خو نن یې بیا در باندې وینم. کانونه دي بس دا بغل و هغه بغل ته خلق شان زنی راخی بیا لور پورته کیش. نه ده تر نک رو ده تشکار کرده میم. اوام داسی سر ورور دغا ده خر مرداله ده، بارانی موسم ده، بادم زیاد ده، خلق دلتا ناست ټول. غنم هم بالا لو ته رسېدلي دي، معنا به د غنمو لو هم شروع کېږي. دې خواته بیا ولي بال کېږي. سیرته می ځان را ورسوي. ما هم غوښتله چې دا د زابل ولایت هغه لوړې لوړې نقطې ته راسم چې ټول د زابل ولایت یا د زابل ښار تر لاندې ده، او دغه د مازګرۍ نه ده، د لمر سدویر سنسیټ څخه خوند واخلم. او جوس مې هم راسره راخیستی دسې هغه هم دلې انجوای کړم. نو ستاسو سره بیا هم بیا شریکم چې خوندور ده که نه ده. نو یو لوړه نقطه باندې موټرو ته درومه ورشوه کېږم، نه په خاطر د دې چې باد بیخي سخت زیات ده. نو په موټر کې دننه ورته کښېنم، تاسو هم دا سنسیټ وینم او دا د مازګري حالات در باندې وینم. زه هم خوند در باندې اخلم. نو د ماښام لمونځ به کوو انشاءالله، بیا به له دې ځایه سره یو ځای شوه کېږو. باندې موټر ورته درومه ورته درېږم. ګل بې کم موټر نو د دغه ځای څه زابل ولایت او د لمر لوېدل ټوله معلومېږي. باندې باد بیخي زیات ده، داسې تیز ده، په دا فشار یې په دا موټر کې معلومېږي. د موټر له تله داسې یو شور ورکوي. نو هغه مخامخ چې مې درښکاره کوي
هغه ټوله د ترنک رود نو اوس هم لږ لږ اوبه پکې شته. سږ کال ډېرې اوبه کرالې او په خاصه توګه بیا تیر کال په آخري وخت کې، نو زه به هم د خپل جوس راواخم خوند بیا وګورم. بسم الله الرحمن الرحیم. واقعاً هم بیخی بیخی شایسته خوندید او دیر فریش خوندید. سداسی شایسته موسمی او دلمرم لویجی او جوس مرتخوری او نه نوازی را غلای منو نمی زاید سا پیدا که او نه بل یو بل ملگری می واغ لری و نوست مال چی اغا پیدا که منو وخرا بانی تیریش نو یوازی را لم یو گره بدلی یوازی کشنم نوزو خو یوازی نیم بخاطر دیدی چی تا سوار زای را سرای است. ستاسو د پاره ولاګ جوړوم نو یوازې نه یم. او بل پاتسو د ټوخي سیمې درته وویل سینه مې ډېره خرابه ده او ټوخی مې کېږي، نو میډیسین یا دوا په کمنټ کې راته ولیکئ. یو ګړی به د دا سنسیټه خوند واخلم، جوس به وخورم، نو بیا وروسته انشاءالله خبرې کوو. لاندې هم خلک ناست دي. لمر وینی چی بس اخیری اخیری دقا هد اخیری اخیری چیه مید. ما خود جوس دوانه تمام کرید. زیاد تا دا خلقم پیکر کام دا بعد پا عذاب سو و لارو پر شونه و شانه سر طول کن. د باندې باد بیخي زیات ده، ګزاره نه کېږي په موټر کې. لا صحیح ده، بس لمر هم ولوېدی نو بېرته زم شوه کېږم. زم یو ځای مسجد ته ځان رسومه د لمانځه دپاره. دغه د زابل ولایت دروازه د سوري ولسوالۍ یو خواته څلور دانې دروازې لري. زابل ولایت دا هغه ټول یو رقم دی، یوه دانه دغه ده. ماشام ازانونم شروع دی. ازم چی سوکا سوکا لاندی ورزمه مسجد ترسیجم ایش ازانون کیش مسجد که بلمونزو که بیا با ورست زنو ده غزای سا زابل ولایت ششایستم علمیش. ناچی کلا یو پاسن کلا شنغ نمی آوز بیا غنم ژړ دي، نو په دواړو ټیمو کې ښه خوند کوي.